بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم، ورحمة الله بيولوجي دا کم ڈائیگرام چې تاسو تخکاری دا زوم سره دی امیبا دا ساينس په بوکس کې دا بایولوژي په بوکس کې دا ودا سولیدلې چې امیبا چې دی هغه موږ ستا وایو امیبا باره کې موږ دا ویلي موږ ته چې څونه پته دا یا تاسو ویلي دا ساينس په کتابونو کې چې امیبا داسې یو یونیسلولر ارګانیزم دی چې دا خپل شکل چې دی هغه بدلی را بدلی امیبا زوم سره په پونز او په لیکس کې په جینونو په تالابونو چې کوم یوبې زوم سره په هغه کې انسان په جسم کې انسان جسم چې دا کله نه نوځي نو دا ځان نیوران ته رسي نیوران خوري او دماغ ته جدي نقصان ورکوي مختلف بیماریان چې دی هغه رسي امیبا زموږ سره یونیسلولر ارګانیزم دی بیا په دې یونیسلولر سیل کې زموږ سره کوم باډي پارټس دي هغه تاسو ته لږ مزال به پوهیږي د دې امیبا یو حصہ ده چې هغه ته موږ پوډ ویکیول وایو دا پوډ ویکیول د دې امیبا لپاره د سټمک کار کوي کینې د معدې کار کوي زموږ معدې چې دا هم له خوراک کې دی ډایجن کې هلپ راکې نو دا څنګه دا پوډ ویکیول د دې معدې لپاره د سټمک کار کوي او دې لا ډایجن کې دی هلپ ورکوي بیا په دې کې تاسو ګوري په دې امیبا کې زموږ سره دا ژوند چې دی دا راوتی دی کټې کوتې پشان دی دې ته موږ وایو سیوډوفوریا دا زموږ سره چې دا زموږ سره په کارونه دی یو زموږ سره لوکوموشن کوي لوکوموشن دا دی چې دا زوم سره حرکت کوي دا امیبا کا پرس کا فارورډ ریکشن کوي نو د دې سره رپورټ له وجې نه کوي دا غین علاوه دا یو بل فنکشن لري چې هغه د موږ وایي بایونسي بایونسي دا دا چې امیبا چې کله پلوډینګ کوي نو دل هیلپ ور کوي بایونسي موږ دا وایو دو وو په سر باندې لپاسې اوسې ګرځي نه دا صلاحیت تم کا بایونسي وایي نو زوم سره دا امیبا چې دا زوم سره پلوډینګ کوي دا په سره رپورټ له شکل باندې بیا زوم سره پلازما جیل لري نو دا زوم سره شاډو پلازما یې وسه داسې په کې دونیا ساتي چې دا زوم سره جیل لري بلې وې سزوم سره دا چې هغه د پلازما سول وایو په دې کې زوم سره ویکیولز پریزنت دي ویکیول تاسو ته پته ده چې کله ویکیول زوم سره پریزنت دي نو دا غي د خوراک او د بود ریګولیشن سره چې دا غي کاری په دې کې وړ وړ ویکیول چې دا موجود دي بیا زوم سره اکټوپلازم ده نو دا اکټوپلازم چې ده نو دا زوم سره سایټوپلازم حصہ ده خو د دې کې دا خبره ده چې دا حصہ زوم سره نری ده او ریجکټ ده نری او ریجکټ مطلب دا چې دا زوم سره دي او پروټیکشن کې چې ده هغه مدد چې دی ورکول شي بیا باندې زوم سره واټر ویکیول له دا زوم سره واټر بیلنس دی هغه سره تی د بهر طرف نه مطلب بهر طرف نه ته وبان نه نوځي نه داغه بیلنسینګ کول چې دین هغه چا کار دی د دې د پر خپل ویکیول له چاغه د واټر ویکیول به بیا باندې زوم سره کانټراکټایل ویکیول له کانټراکټایل ویکیول دا کار کوي چې دنه باندې کې زوم سره وبسي واقعي نه هغه وبود دی امیبا د جسم نه لر کول چې دین هغه کار چا دی هغه زوم سره دی کانټراکټایل ویکیول چې دی کار دی ورته مالې ګلې چې اسکیپ امیبا فرام ایمین ریسپانس د دې مطلب دی چې ادا امیبا د بل ارګانیزم په لاس باندې ورشي او داغه ایمین سیستم په باندې چې دی اٹیک کوي نو دا یورایټ د هیلپ ورکې دی امیبا لا چې تو د دې ایمین ریسپانس نه چې دی تو تختا نو دا د امیبا پارټس دي چې په دې کې یو پوډ ویکیول له سیروفوریا ده پلازما جیل له پلازموسول له دا غنې علاوه اکټوپلازم ده بیا به زوم سره واټر ویکیول لی کانټراکټایل ویکیول لی او داغه نه علاوه یورایډ نو دا زوم سره رسورس څه کوي یو دوا درې سلور پینزو دا زوم سره شپږ دا اوو دا اتو نو دا یو ساتي چې زوم سره کم امی به کم شکل لري بلې کې زوم سره اته پارټس دي بیا دا غي فنکشن نو دا اکثر چې دی په کلاس فرست بیولوژي جی دا نو دا اکثر دا کوم شګلیشن کې دی راځي چې ډرا د ډایګرام اف امیبا Thank you, everyone.